السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم، أهلا وسهلا. أرحب بكم جميعا. الدرس الخامس والعشرون، پنځویشتم درس د عربي زده کړې آنلاین مرکز ته ښه راغلاست. زمونږ نننۍ پاڼه چې ده 133مه پاڼه ده. الاحرف وایو ها عین ها ح، چې ح په لومړی کې څنګه لیکل کیږي، اول د کلمې او مابین د کلمې او د آخر د کلمې. نو درس پیلول نه مخکې تاسو نه هیله کوم چې فیسبوک کې کوم پوسټونه کوو، هیله کوم هغه فیسبوک ګروپونو کې تاسو شیر کوئ، ورځنۍ جملې چې کومې دي، او بل یوټیوب کې زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ علامه کلیک کړئ. نو خپل درس پیلو. الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على خیر خلقه محمد وعلى آله واصحابه اجمعین. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. ربي زدني علما. الأحرف ح عين ها ح. حصان حصان أسبح. يضحك يضحك خاندي. يسبح يسبح لامبل کوي. ها نو د لومړی د کلمې ها د لیکل کیږي لکه حصان په دې شکل، مابین کې چې ها راشي په دې شکل لیکل کیږي. ګوره دلته تاسو کتلی شئ ها، او ها اخره کې خپل ها لیکل کیږي او شاتینه حرف ورسره د سبا مثلا جنگيږي ورسره دا ها شو. بل هم عین عین علم بیرق علم، عین په لومړی کې د لیکل کیږي، په مابین کې یلعب لوبي کوي، یلعب لوبي کوي، عین د لیکل کیږي. یزرو کرونده کخت ورته وي چې وي کخت کوي، یزرو کخت کوي، کرونده کوي، عین. يركع رکوع کوي، يركع نو عین په لومړی مابین او اخره کې بعد خپل بعد حروف را او ثرا سره موږ چې جنگول نه سو، مثلا را خپل لیکل کیږي نو عین خپل لیکل کیږي، را سره چې نه جنگول کیږي هم د بعد حروف نو بعد دلته اخره کې د سي جنگول کیږي لکه کاف سره یو بل حرف جنگي کې په دې شکل باندې. بل ها هاتف تليفون. نهر نير نهر. فواكه ميوة فواكه ميوة. هذه دغه هذه دغه اسم اشاره مؤنث ده. نو ها په لومړی کې مابین کې اخره کې په دې شکل باندې لیکل کیږي. الاحرف ح عين ها مع صواعد قصيره. دا موږ مخکې ویلي لنډ اوازونه او اوږده اوازونه د دې په دې شکل کېږي لکه ها حي حو ها حي حو. مثلا رحمه رحيم. عين ع عي عو ع عي عو. عد يعود عد يعود عد راو ګرځه يعود را ګرځي. ها هي هو ها هي هو. مثلا هرب هارب. أصل بين الأحرف لأكون كلمة. ودغه حروف وصل کوم چې دینه لأكون چې دینه او کلمه جوړ شي. مثلا دا حروف دینه کلمه جوړ کړي. اعلام اعلام. الكتابه الكتابه. هوايتي هوايتي. يسبح. الهلال. المصنع. مزرعه مزرعه. حلويات حلويات. حقيبته حقيبته. استمع. الهمام. يلعب. المعهد. الحصه. دا کلمات مخکې درسونو کې تیر شوي، نو هیله کوم چې مخکې درسونه که تاسو ویلي دا کلمې به مې یادي. أعيد ترتيب الأحرف لتصير كلمة جديدة. ودغه کلمې مثلا یو کلمه ده نو دینه تاسو بل کلمه جوړه کړئ. مثلا علم علم، دینه علم هم جوړه کړئ، علم هم راځي، علم بیرق علم هم غویل شو. که تاسو دینه کوم بل کلمه جوړول شي نو دلته کومنټ کې تاسو لیکلی شئ. مثلا دلته اوس ده واو قاف وقف، دینه بل کلمه جوړیږي او فوق فا واو قاف فوق. بل حرب حرب، دینه بل کلمه جوړ کیږي. مثلا ربحه ګټه ربحه. یا بحر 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 بحر. اتدرب على رسم حرفها. وتمرين کوم په رسم کولو د حرف د ها
دا تاسو ولیکئ په لومړی کې داسې لیکل کېږي ها ها. دا درس څوک بیخي لیکل نشي کوي هغې لپاره ګټمن دی. نو په لومړی د کلمه کې ها داسې لیکل کېږي، فی وسط الکلمه په وسط د مابین د کلمې کې ها داسې لیکل کېږي، او په آخر د کلمې کې په آخر الکلمه متصله ها داسې لیکل کېږي چې متصله وي. نو بعد الالف آخر الکلمه، وروسته د الف د آخر د کلمې نه همزه ها همزه ها، او الف سره خو چې نه همزه په لومړی کې که اوله کې راسي خپله لیکل کېږي چې ورسره یو ځای کېږي نه، نو دغسې همزه ها. دا صرف لیکل دي. اکتبو لیکم، هرب صحیل کتابه میاهو، نو هرب داسې لیکل کېږي، صحیل صرف دا لیکل دي د املا په خاطر. دا هم ټول لیکل دي، دا درسونه صرف لیکل. نو دینه به تیر شو. عین په لومړی د کلمې کې، مابین د کلمې کې او آخر د کلمې کې خپل راتلی شي او داسې یو جنګیږي. علم بعید واسع جاع اکتبو صرف لیکل دي، دا نور چې نشته پکې. استمع و اعیدو اورم او تکراروم. سریر سریر چپرکټ ورته وایي که چې ورته وایي سریر. ثلاجه ثلاجه یخچال، ثلاجه یخچال. فرن داش فرن داش. غساله د کالي مینځلو ماشین، غساله. غرفة نوم د خوب کوټه، غرفة نوم د خوب کوټه. ستاره پرده، ستاره پرده. الدرس السادس شپږم درس دا به مو وایو. ثلاجة بیضاء سپین یخچال، ثلاجة بیضاء سپین یخچال. فرن ابیض فرن ابیض سپین داش، فرن ابیض سپین داش. مجلس صغیر مجلس صغیر وړوکی مجلس، مجلس صغیر وړوکی مجلس. غرفة نوم کبیره، غرفة نوم کبیره د خوب کوټه غټه، یعنی غرفة نوم کبیره د خوب کوټه غټه ده. سجاده جدیده، سجاده جدیده، سجاده جدیده نوی قالینه، نوی سجاده قالینه ته وایي، نوی قالینه. کرسی قدیم، کرسی قدیم پخوانی پخوانی چوکۍ. ښه دا درس بیا هم د تصویرونو په هغه کې ده، انشاءالله تصویرونو کې راځي. صرف فی الحال تلفظ کوو. استمع و امیزو اورم او د دې تمیز کوم. غین او قاف په ورکې. غلبه قلبه، فارغ فارق، غریب قریب، مغلوب مقلوب، الغلیل القلیل، مغامره مقامره، سابق سابق. ما تاسو ته مخکې درسونو کې مو ویلي یو دوه درې درسونه نور هم دي چې دغسې دي. ما تاسو ویل چې آخر وخت د کتاب کې ماته یاد کړئ چې دا د تصویري په شکل ولیکم چې د دې معنا بیا تاسو نه زیاتره مخکې ما یو درس کړی و، هغه بیا هر یو بیا پوښتنه کوو چې هغه جنجال لري چې ولیکل شي، بیا هر وخت هغه لیکل هغه نه وي. نو هیله کوم د دې هغه تاسو کومنټ کې وکړئ اخره کې چې دا بیا د تصویري بڼه کې درته د دې تمیز درته ولیکم چې دا یو بل سره څه فرق لري. مثلا کاف قاف. قلب کلب، مثلا قلب د انسان قلب، کلب سپی. نو یو حرف سره څومره هغه راځي فرق راځي. شوک شوک. مقلم مکلم، مقلم مکلم. یکبر یکبر، قل کله، اشرق اشرکه. نو زمونږ درس همدومره پورې و. که څه پوښتنه پیشنهاد وي هیله کوم کومنټ کولی شئ. زمونږ درسونه دا کتاب هم په ختمېدو ده انشاءالله. دیرشم درسه پورې دا کتاب انشاءالله ختمیږي. نو تاسو نه هیله کوم چې درسونه شیر کړئ، او که تاسو نه وایي کیدای شي تاسو سبب وګرځئ نورو ته چې نور د عربي درس وایي او څه دې زده کړئ. نو عربي ژبې ته که خپله نه وایي نو نورو پورې خو یې رسوی شو، نو دې کې به تاسو ته هم انشاءالله اجر وي. نو هر څه پوښتنه چې وي کومنټ کولی شي. بیا هم وایم چې درسونه نور سره شیر کوئ، خاص طور فیسبوک کې ورځنۍ جملې چې دي هغه شیر کوئ، او یوټیوب کې چې کوم چینل ده هغه ویډیوګانې درځي. نو هیله کوم که ډېر هغه نشي کولی یا چینل سبسکرایب او د زنګ علامه هم کلیک کړئ، او کوم نوی ویډیو چې درځي هغه لایک کوئ. نو تر بل درسه پورې تاسو په الله سپارم. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.